الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. زاهد الله ارشد عمر د GFX World د خوا یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم، په دې هیله چې ټول دوستان دې جوړ وروغ وي. ګران دوستانو، که چیرې تاسو سره دا اوس زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو پلیز زموږ چینل د سره سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشن تر تاسو پورې ورسیږي. ګران دوستانو، بلا تاخیر راځو خپل د نن موضوع ته. زموږ د نن موضوع د فارمیټ پینټر په باره کې دی، یعنې فارمیټ پینټر څنګه کار کوي. ګران دوستانو، لکه څنګه چې تاسو معلومه ده د MS Excel او د MS Word اکثر اپشنونه چې دي مشابهت سره لري، نو په دې وجه موږ نشو کولی د MS Excel هر اپشن په وضاحت په تفصیل سره ووایو. نو د هغه دپاره تاسو کولی شئ زموږ د MS Word څه کوم پلی لیست دی هلته هغه ویډیو تعقیب کړئ، ځکه دوی ډېر زیات مشابهت سره لري. راځو فارمیټ پینټر څنګه کار کوي. فارمیټ پینټر فرض کړئ دا نیم سټایل ورته اپلای کوم، آل بارډرز، بولډ، ایټالیک، سنټر. اوس دغه سټایل ما دلته اپلای کوي. زه غواړم زه دا نور باندې هم اپلای کوم. کولی شم هر انډیویجولي، یعنې لکه څنګه چې دلته م اپلای کوي هر یو جلا جلا سلیکټ کوي، دغه رنګه کولی شم دا نور دپاره هم زه دا سلیکشن وکړم، دغه سټایل ورته اپلای کوم. خو په هغه صورت کې زموږ څخه ډېر وخت اخلي، یعنې وخت را ضایع کوي ډېر. خو د هغه دپاره زموږ سره اپشن دی د فارمیټ پینټر. که چیرې زه فارمیټ پینټر یو ور کلیک وکړم، په دې سره زه کولی شم څومره ټیکسټ زه سلیکټ کړم په ټولو اپلای کېږي. خو که چیرې سلیکټ کړم فارمیټ پینټر باندې ډبل کلیک وکړم، په دا صورت کې زه انډیویجولي، یعنې که کوم یو زه وغواړم پر هغه اپلای کوم کولی شم فقط سلیکشن پر راولم. اما په بل صورت کې بیا موږ نسوی کولی دا رنګه. دا فقط د سر خلاصېدو دپاره انډیویجولي هر یو جلا جلا پر یو باندې جلا جلا اپلای کوي. موږ په ټولو اپلای کوو. دا م اپلای که چیرې غواړئ چې دا بیرته فارمیټ پینټر غیر فعال کړئ، سلیکټ کوو بیرته. دغه رنګه راځو نیم او فادر نیم چې کوم نومان دي پر هغه باندې اپلای کوو. فارمیټ پینټر خیر دې ته بل سټایل ورکوو. فونټ کلر وایټ. دا ګران دوستانو د فارمیټ پینټر کار. راځو د نن بل کم ګروپس موږ لرو. د فونټ په فونټ ګروپ کې څه کوم دی دغه اپشنونه وایو. اول دی زموږ سره ایټالیک بولډ. که چیرې موږ غواړو خپل ټیکسټ بولډ کړو نو ټیکسټ سلیکټوو، کنټرول بي یا هم بولډ اوکې کوو، که ایټالیک کوو یا کنټرول آی یا هم ایټالیک دغسې سلیکټوو، یا که وغواړو چې انډرلاین وکړو کنټرول یو یا هم د دې څه سلیکټوو. که چیرې موږ دغه نشان څه کوم دی دا سلیکټ کړو، په دې سره بیا موږ ته نور اپشنونه راکوي. دلته لیکلي ډبل انډرلاین. که چیرې وغواړئ چې ډبل انډرلاین ورکوي، فلحال خو سنګل انډرلاین دی. که غواړئ چې ډبل یې کلیک کوو نو زموږ ټیکسټ کوم انډرلاین لري هغه ډبل کېږي. موږ باید دغه انډرلاین سنګل انډرلاین. دلته موږ کولی شو د فونټ کوم سټایل دی هغه چینج کړو. خیر موږ غواړو دغه سټایل پر اپلای کړو. دغه رنګه ټول سلیکټوو، سنټر. ګران دوستانو، زموږ سره بل اپشن دی د آل بارډرز. که چیرې زه غواړم چې بارډر و دې ته ور اپلای کړم، سلیکشن کوو. باټم بارډر دا معنی چې دا کوم سلیکشن ما پر کوم ځای باندې کړی دی فقط د هغه لاندې یو بارډر ماته راکړه، سنګل بارډر. دا یې موږ ته یو سنګل بارډر راکوي. کنټرول زیډ. بیا سیلز سلیکټوو. راځو بارډرز ته. ټاپ بارډر یعنې کوم سلیکشن چې ما کړی دی هغه پورته یو بارډر سنګل بارډر راکړه. دغه رنګه لیفټ رایټ نو بارډر. که بارډر نه غواړئ آل بارډر. که چیرې زه آل بارډر سلیکټ کړم، په آل بارډر سره بیا زموږ څه سیلز موږ سلیکټ کړي پر ټولو باندې پر چار اطراف باندې اپلای کېږي. پر چار اطراف باندې بارډر اپلای شو. کنټرول زیډ.
outside border دا مانس کم سلیکشن ما کړی دی د هغه دننه کم خانې دي پر هغه ما اپلای کوه فقط پر شاوخوا ما سره کړی دی هلته د outside border راسي نو outside border اوکې کوو په بل صورت کې زموږ شاوخوا د هر سیلز border اپلای سو اما په دا صورت کې فقط کم سلیکشن مش کړی دی پر دغه پر شاوخوا باندې اپلای سو بل د زموږ سره باټم ډبل بارډر که چیرې وغواړئ چې لاندې ډبل انډرلاین غوندې بارډر اپلای کړئ نو باټم ډبل بارډر اوکې کوو که چیرې تیک باټم بارډر اوکې کړئ په هغه سره بیا یو سینګل انډرلاین ډرا سي خو هغه ډبل وي که چیرې وغواړئ ټاپ اینډ باټم بارډر اپلای کړئ هم پورته وي هم لاندې هغه هم کولی شي که چیرې ټاپ اینډ تیک باټم بارډر دا بیا پورته والا چې کم بارډر تاسو ته ډرا کوي کم بارډر چې اپلای کوي هغه سنګل وي یعنی نری وي که چیرې لاندې والا بیا هغه بیا ډبل سایز کې وي که چیرې ټاپ اینډ ډبل باټم بارډر وکړو په هغه سره پورته والا یو سنګل لاین وي لاندې والا کې کم وي کم بارډر چې مشترک وي هغه بیا ډبل وي یعنی دا رنګ وي څه اپلای کو نو هر یو جلا جلا نه اپلای کولی ځکه بیا زموږ ویډیو ډیره سره غټیږي بل د زموږ سره ډرا بارډر باندې موږ کولی شو کم څومره بارډر وغواړو ډرا کولی شو یعنی دا اختیاري دی فرض کړئ دومره بارډر غواړم ډرا کړم نو کولی شئ د ډرا بارډر له لارې ډرا کوئ بل آپشن دی ډرا بارډر ګریډ ډرا بارډر دا رنګه کار کوي لکه آوټساید بارډر ډرا بارډر ګریډ بیا څنګه کار کوي لکه آل بارډرز یعنی دا فقط شاوخوا سلیکشن ستا کړی دی پر هغه باندې اپلای کیږي دا بیا شاوخوا سلیکشن سه هم وي او دننه څه کم سیلز وي پر ټولو باندې اپلای کیږي موږ راځو دا عملي کوو دا د ډرا بارډر کار دی فقط ډرا بارډر دا فقط شاوخوا باندې اپلای سو که چیرې موږ ډرا بارډر ګریډ وکړو دا بیا دننه څه کم سیلز موږ لرو پر هغه باندې هم اپلای کیږي دا و د دې د دواړو فرق اریز بارډر په دې سره موږ کولی شو بیرته یې میټاو کړو یعنې له بینه یوسو بل آپشن دی زموږ سره لاین کلرز دا کم لاین موږ بارډر دا ډرا کوو د هغه باید څنګه رنګ وي هغه رنګ ورته انتخابوو وایي ژیړ رنګ دی وي بس څکم بارډر موږ ډرا کوو هغه په ژیړ کلر کې بل آپشن لاین سټایل موږ کولی شو فی الحال خو فقط ساده دی ساده مو انتخاب کړی دی که چیرې موږ وغواړو دا چینج کو فرض کړئ په دا ډبل باندې تبدیل کو هم کولی شو بل آپشن دی زموږ سره د مور بارډرز کې بیا موږ ته نور آپشنونه راکوي دغه آپشنونه دي فقط فرق یې دومره دی چې دلته موږ ته لایف پریویو راشي بارډر به وکړئ که بارډر کې زموږ سره اول دی لاین څنګه غواړئ کم لاین غواړئ ډرا کړئ پر دا بارډر چې موږ ډرا کوو باید څنګه لاین وي هغه انتخابو دلته فی الحال نن یعنی بارډر بیخي نه غواړم که چیرې آوټلاین وکړم په دا صورت کې فقط شاوخوا راځي دا موږ اپلای کړئ شاوخوا راغلی که چیرې غواړئ بالا والا یې نه وي دا انسلکټ که بیرته سلکټ وو دا آپشن کار نه کوي موږ سلیکشن وکړو بیا اپلای کوو دغه رنګه باټم والا که نه غواړئ دا سلکټ وو یعنی هر یو غواړئ لیفټ رایټ اپ ډاون فقط سلیکټ کړئ هلته تاسو لایف پریو درشي دغه آپشنز کار نه کوي راځو دغه آپشن که چیرې موږ آوټلاین وکړو دا ټول غیر فعال کو آوټلاین وکړو نو په دې سره بیرته آوټلاین راځي یعنی شاوخوا موږ کوم سلیکشن کړی په ټولو باندې بارډر اپلای کیږي کلر دې څه موږ کولی شو کلر ور چینج کو هلته هم موږ کولی شو چینج کړو دلته هم خپل آپشن لري کینسل کنټرول زد دا موږ سلیکشن وکړئ اوس راځو مور بارډرز دغه آپشنز کار نه کوي دلته راځو دا په سنټر کې یو لاین زموږ دپاره ډرا کوي انساید کوم باکس موږ سلیکټ کړی وي څومره سیلز سلیکټ شوي په ټولو باندې راځي اپلای کیږي دغه رنګه بل آپشن دی زموږ سره د فیل
نو کلر که رنګ نه غواړي نو کلر وکې کو کوای سي دا رنګ اپلای کو دلته لایف پریویو هم راشي موږ وایو دا بلو کلر دا اپلای کو فیل افیکټس په فیل افیکټس موږ کولای سو ټو کلرز فیلال وکې د ټو کلرز وایو یو کلر دی اورنج وي بل کلر یلو یعنی د دې دواړو مکسینګ زه غواړم هوریزنټل یعنی په بر باندې کواړی رنګ اپلای کوي یا ورټیکل په وجدواله باندې ډایګونل اپ د پرکونج خو د بالا د خوا دا بیا د لاندې خوا فرام کارنر د کنجو څخه فرام سنټر د مابین څخه یو څه انتخابوي اوکې کوي فقط بل اپشن د زموږ سره پیټرن کلر کوم جو کې کو دا کلر ته اپلای کیږي خو خیر اپلای به کو اوکې د زموږ د پاره هغه اپلای کوي کنټرول زد مور بارډرز فیل ازو پیټرن کلر کچې روغړی پیټرن استفاده کوي پیټرن وای و چې ته دغه ته پیټرن ویل کیږي فلال موږ دا سلیکټ وو کچې روغړی د خو فلال بلیک کلر دی غواړي دا کلر یې چینج کړي نو کلر هم کولای شي چینج کړي وای یلو کلر سلیکټ وو دا موږ دا سلیکټ کړئ اوکې کوی دا ته اپلای کیږي کنټرول زد مور بارډرز ګران دوستانو بارډر فیل کچې پاتې شو دا نور اپشنونه نمبر الاینمنت فونټ د خپل په نوي درسو کې ان شاء الله دا اپشنونه خپل راځي مخته دا حالت وای په تفصیل سره بل د زموږ سره دلته موږ کولای شو د فونټ سټایل چینج کو دلته کولای شو سایز ور چینج کو فقط تر 2 یا پورې دلته اندازه ست تر دې زیات نه سکه چې موږ غواړو تر دې هم زیات کو یعنی 200 فقط دلته هغه تعداد لیکو په دې سره موږ کولای شو دې زیات کو په دې سره کولای شو کم یې کو بل اپشن د زموږ سره زدا کم ټیکست سوري بل اپشن د زموږ سره یعنی دغه کو غواړو دا سلیکټو رنګ اپلای یو کلر اپلای کو یو رنګ ورته اپلای کو دې سم کولای شو رنګ اپلای کو وایو دا کلر دا بیا څه کار کوي دا د فلال دا کم لیکایانې مشکړي د خو په بلیک کلر کې د کواړي دا رنګ ور چینج کړي نو کولای شي د فونټ کلر څخه چینج کړي دا غل طریقه وایټ سلیکټ سوري وایټ نه سلیکټ خاص نه معلومیږي green select all borders sorry all borders دا یو درنګ ټیبل موږ ځنې جوړ کړی نو ګران دوستانو زموږ د نن درس پای ته ورسېدی خدای دې وکړي ستاسو د نن د درس څخه یو شی زده کړی وي یو شی مو ترلاسه کړی وي تر بلې ملاقاته پورې په الله تعالی سپارم والسلام again